گرانو کتن کو السلام علیکم ستاسو در وړاندې دا یو میخه ولاړه ده د دې مالک راغی او ویچ دما میخه کې بچی روان شوی او مونږ ته په زور باندې راویسته او میخه اوس خوراک نه کوي کویانې پړسیدلی دي او بالکل روژې نیولې ده زه لاړم ما یې میخه معاینه کړه میخې ته ټار شن شو بچدانی پہ اوړېدلې وه دوی پیلوټونه موټونه اړولي دي بیا یې لار جوړه کړې ده او په هغه بچي ستو کې دن نه د دې دغه چې کوم وو بچدانی لښ لیدلې وه او د هغې وینه چې کومه ده هغه لاندې ډډ ته تللې وه ما دوی ته وویل چې د دې بچ کېدل مشکل لري دا بس وخت پورې جمع دی پاتې شو خو آخري به دې دغه چې کمی دا مرګي په هغه وخت کې ما د زخم لپاره چې څه مناسب ګڼل هغه علاج مې وکړو او دته مې های انټي بایوټیک پرېښودل چې دا ورته په خپله باندې سار ماښام لګوه خو ما وی چې د دې د بچ کېدو امکانات ډېر کم دي نن یې مالک راغی یو شوه روز بعد او وی چې مې خیلا مونږ په دغه باندې لاله کړه دن راغی به چې دني غونډه توره شوې وه شلېدلې وه او کویانې غونډ پړسېدلې وو د کولمو او د دغه ترمنځه چې کومه پرده وه هغه تکه توره شوې وه او ما ته وی چې تاسو وی هماغسې کار شو ما ورته دا ټیک شو پوری ته ورته په طاقت کې وه څو وخت پورې جمدې پاتې شوه که تاسو زما دا ویډیو خوښوئ دا لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ وسلام.